او چا چې پګانه بجانه پډنګ دم وادو کو الله د الله رسول خپکو پړم به رزم خوشاله پدیم رزم خوشاله پدریم رزم خوشاله پسلورم اورس بیا د خواخه دینګور پینل میچی بیا ورلاندی وتی په یو مورچه کې ورته خواخه ولاری په بل مورچه کې وته انګور ولاری اخواخه وته چې ظالمی ما پیدا ک ما غټ ک مالک زوی دی رانه واړو اغه انګوري وته امه ګټ